Toma el mal para cara. Puso el paquete y tiene que. السلام علیکم رونو بھائی گانو سہار وقتی زمانزل تلو ما زمانزل وجن چراغ لما ماندن چراغ لما کور کمی ور لگی دلو بجلی سرکٹ تا وجن دا حکومت دا فیل کوما چل اگر زمان سر دیمداد وقت لگی پای بریگیٹ سا لاروم سا پروگرام نو جا دی کلی محلی چکا چم گاون کی سخ کسان چو اگر آولو زمان سر دا امداد وکو دا ووری دا گو دا ووری قابو کوا گا سر دا پای کو ستاسو نقصان ډیر شوی دی نقصان یو ډیر شوی دی جی دا یو یو په غریبۍ یو یو غریبی هم د انتهایی او په کور کې نور هم والده مې هم د ذهني بیماره ده یو داسې خبره ده چې لکه دا زه د تقریبا د وړوکوالي نه لکه تقریبا د 15 سال نه لکه ما دیاړي شروع کړې ده اوس هم هغه دیاړي کوم او دې غریبۍ د وجې نه دلته کې ناست یم دا رمیاګانو کور دی سلطانی سرنزیب ولد سلطانی روم در آگو کور دی آگو پا کور کسی ناسی ما او شایی آباد تو کانجو زلہ سوات دی طرف تا لکه دا فائی بریگیڈ لار نشتا دا غی دا وجه لکه استاسو ور چی دینو مزید دیر نقصان لکو او دیر نقصان شد دیگه مسئله دا مون پایر بریگیڈ دیر کوشش کو خودی خلق ہوئی چی دی لار سا پروگرام نشتا ره نو دی وجه لکه بیا لوی لکه لوی وارا لکه د حد دا چې لکه د 10 سال نه واخله که جوان که نه جوانان دي که دی که بوډاګان ټولو لکه ستاسو سره امداد وکړو په بالټو کې او په ټپو کې لکه اوبه راوړي او ستاسو هغه اورې لکه مړ کړو هغه یې دپه کړو ټیک شو جی لکه دا لکه زما حکومت دا اپیل چې دا زما سره لکه دا لکه لازم لکه